نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. شازیان نه پوهېدا چې فاطمه ولې زړه نازړه ده او سپینه خبره نشي کولی. فاطمه په ډېرې سختۍ له شازی وغوښتل چې یو څه پیسې له تنخواه مخکې ورکړي، ځکه چې په کور کې څه نه لري او له سختو ستونزو سره مخ ده. اوس به له ښاپیرۍ څخه واورو چې د فهیم پاک له رابعه ګلې ته څه وایي. خوب دی درشی تلی ما پیشو مراز لغرو فهیم گل می دی للو. خاپیره ای؟ چه وای بابا؟ فهیم المسی می ولی جرل؟ جرل ده خسر زما و خوگاوا. نپایگم چه خوب را غلی و کچه دادی و سیسترگی پتی او غلی شو. رازا کیه نه بابا؟ صبر، دلتا بده کرکی سره نشتی کنم. واخا پیری دالک بس هم روخ شوی نوی، چه دی ورزو که دیر ناکراری کوی. نه دمخ که ورزو نه دیر خشوی دی، اغا وخو بیچارگای تالی دلیو دیر پازابو یواشی بلا نغلی که ده شپا ورز بکره ده. زا خده چه جول شوی، ما تا خونه زر پاتشو او نزیگر، یو ورز یو ناروغوی بلا ورز بل. اندیخنه مکوه، خدای مکه خپل ناروغه نشه. وی څنګه اندیخنه و نکرم؟ ده فهیم نیکه ده خدای پاکو بخی. امین که خدای. آقا بلا جنو کسانو پختنه کولا چه دخمن لری؟ که چا با ورته اویل چه نه، بیا با یه پختنه کولا چه اولاد لری؟ که زواب یو، بیا با یه ورته اویل چه اولاد ده دخمن ده، خو خوک دخمن. صبر خو خبره کولا. اوس نه زمام شکر خواږه دښمنان ډیر دي. ته ښه وایې بابا. شکر چې فهیم لمسی مې روغ شو. خوراکي ډیره سخته ناروغي تیره کړه، سینه او بغل دې ورک شي. ما تیر کړی دی، پوښتنه یې مکړه، سخت مرض دی سخت. هغه وخت بیچارګۍ په تبه کې سوځېده، ساه یې نه شوی ایستلی. اوس که څه هم روغ شوی خو هماغه ځیل ورسره پاتې دی، ډیره نکراري کوي. ملامت نه دی نو. که رښتیا درته ووایم، د فهیم له ناروغۍ سره زه خپله له آد و باده ووتلم. د زړه ټول زور مې ورسره خلاص شو. نه مې د شپې سترګه ترې پټولی شوی نه د ورځې. د اولاد سترول آسان کار نه دی. مشرانو خو بې ځایه نه دي ویلي چې د یو اولاد سترول د یو خار آبادول دي. زه خو بیا وایم چې د خار له آبادولو نه هم سخت کار دی. بس هر څنګه یې چې بولې نو. دې ورځو کې چې فهیم بچی مې ناروغ و، د کور کار ته مې لاس نه ورته. د کور کارونه کېږي، نه څوک بې ډوډۍ پاتې شو او نه بې کتغه. عاطفه او عقله شته، هغوی پکې بوختې دي. تر هغو چې فهیم بیخي نه دی روغ شوی، کلک پام به پې کوې. غفاره بچیه، ښه دی چې په کور کې. ابدې ترورې ستړی مه شي. شکر چې ته راغلې. راځه راځه دغلته په توشکه کښېنه. ښه ده ترورې، جوړه خو به یې؟ د الله پاک مهرباني ده. له کومه ورځې چې ستا د بچي زیری راباندې شوی، پخواني دردونه او غمونه مې ټول هېر شوي دي. ایمانداره شې ترورې، ستا دعاګانې چې زموږ سره وي، ګوندې په دې دنیا به نه خوارېږو. صبر چې چای تیار دی، یو پیاله چای درته واچوم. دا پیاله در واخله. رایه کړه. خیر اوسې بچیه، دعاګانې به څنګه نه کوم؟ په ډېرو دعاګانو مې هره ورځ زړه و خوله درته ستومانه کوم. خدای دې تا تر ډېره راته ژوندۍ لري ترورې. غفاره زویه، ته صبر چې په جیب کې مې یو څو افغانۍ درته راوړي دي. عیدي راکوي که څه ترورې؟ د څه شی دي؟ عید کله تیر شو او ته اوس عیدي غواړې؟ ما وي که د لوی اختر عیدي مخکې له مخکې راکوي. عیدي څوک ماشومانو ته ورکوي؟
نن سبا دی که خیر و اولاد پیدا کیگی او پلار در نجوریگی تو سمی دی را نگواره چی دی نرا کوی نو پیاله که چی کور تا دی سودا پا کرده که چه دیو ماشون بلاز بده دکان تا زواب را لگره وی ما با کور تا در وره وی سودا می پا کار نده دای اوچو اوغانه دی در سروای خلا چه تا دی را کری تروری دامی ویل که کم آورز ده ولسوالی بازار تا ده دوکان پی سودا پسیتلی لگ رخت و نوی مالوچ را تراوڑا رخت و مالوچ؟ ولی ایران شوی زویا تروری دا پیسی ده بیر تا واخلا او کراری پسندکی وساده یو آورز بده پکارشی اوی بچه دا سی دستی زواب مراکا و ستانمی دا ایلا نوا خب اکیگا ما تروری پویگم چی زان تا نوی برستن جوڑوی خوزان ما پازا باوا زمون کار برستنی دیری دی زبای درو خیما آری وچی دی خوخشوا اما اغا در سر یوسا نور تغواری برستن مشتا پا دی اوڑی که زب برستن ترتیا نلرم ستا بچی تا توشا که برستن او بالختگای جوڑو اغی پسی مگرزا اغا تلا دیر وقت پاتی ده وقت نده پاتی دی گلمکی تی گیدی اتما میاش ده تراغی چی گندل کیگی وقت بطیر وی دا آقا غم مکو تروره بلستن یا کمپانی دیری دی بیو شیکی بی تاوکو چه پروا کوی وی بچه ها دست موایا کلون کلون استاد ماشون پا انتظارو وش چی خدای پا من رحم کرده دزده ارمانو نمی پی باسم دا چا باش باش قربان صبر چه مور تا دی غکم او غلی دی که خاپیره و خاپیره سوای کریمه چیر ته پخلنجی که ام دیگ نبانجی کری دیگ پریده او زر دل تراشا خواه دادی دارغلم فایم جان ده پپلار گران ده باش باش وست با دی مور راشدوی جانا تا دی ویل کریمه تا داری فایم جرا ناوری که غگونو که دی مالو چخی آورمی خود سوکم لحظ می بندی دیک پخوام دوار کار خونشی دیک پخوال ضروری که دی فایم غلی کول اول دا غلی که بیا دیک پخوا اتفام پکالو منزولو بخته ده که دیک پا وقت پخ نشی طول با وگی ناستی بس بس زرش فایم غلی که دیک دیک پخه و کار تکایی چنگه غلی کم لدیک بانی کولو مخ که میام و سوکر چه غلی کم څنګه مې چې لغېږې ښکته کړ بیا په ژړا شو دا ولې نه غلی کېږي بیا خو به نه یې ناروغه شوی خدای دې بیا پرې د ناروغۍ مخ نه ګوري شکر جوړ دی نو چې ناروغه نه دی بیا ولې ژاړي وږی دې ځکه ژاړي که موړ وای اوس به ښایسته ارام پروت و ښه نو ښه پوهېږي چې وږی دی خو شیدې ورکه که نه چې موړ شي شیدې به مې ورکړې وای خو څه دا څه وخت شي چې زما شیدې بیخي کمې شوې او فهم پرې نه مړېږي ولی کمی شوی؟ دلی پکی نوی خبر را اویست چه ما خود تا روز ده چانه ده خبر نو اوریدلی چی ده بمی سنگه نکمیگی چه سم خوراک نره رسیگی اسی بیزه خبری مکوه کلا نهار پاتی شوی ما ندی ویلی چه نهار پاتی شویم خدا سی خوارن نشته چه شیده ورس را زیادی شی خوز ده گلونه تیره شه او زر فاین تا دی بل شی غم اخرا چه غلی شی دسته شی غم اخرا مرده تو اوز دوم را نپیگی چه ماشوم تا خلق چه ورکی؟ بسکیت میسکیت ور تا پچه که نرم که واره که تا ماوا گذوی کریمه بسکیت لکومشو تا را وره چی زی ور تا چایو که نرم کم اوه تم دیختی آوه تا با او سنگشی هم دسی وگه پاتی که دل خوی خنه دی ازم نپویگم پا جرای لزان سر از ماز رامو بکر تا هم تش لاز کور ترازه لزان سر ور تا چه راوره کنه تو چیشی ور تا راوره خب پیگی چه ما سر یوا افغانیم نشته خانو بیا ما ملامتوه ملکه ستړی مشی شکو چه راغلی زما در تا پا انتظار سترگیش بینشوی خیر اوسه دلبارو زوانی مرگه دنشم سنگ داشتنا وقت راغلی خیر خوبه ای خیر و لک پس رتیف چه یو کار میو زکر بندنا وقت شو یو خوستا کارون نخلاسیگی بیا کم کار پسی تروس او رکوی لک پس رتیف چه یو اشنا میو لیاغه سرمیوم
ویشتان د ملک په کور کې سپین شول، خو عقل د سر ته را نغی. دلبرو ملکی راشه درشه غواړي، اسانه خبره خو نه ده. خانو کور ته ورغلی وي، کله تګه د مخکې راته ویلي و، اوس به مې دومره اندېښنه نه وای. کور ته نه وم ورغلی، هلته په لار سره مخ شو او خبرې مو سره وکړې. ځواني مرګه ده نشم، دا څوک و چې داسې ته نیمې شپې ور سره په مجلسونو وي؟ یو څوک به و، لکه پسراتب چې ضرور نه ده چې ته یې وپېژنې. هسې پوښتنه مې وکړه، ته بیا د مرچو په دوکان ناستې ملکه، بیخي د سره خبرې نه کېږي. د مرچو په ډېرې نه یم ناست دلبرو، خو ښه درته پته ده چې د ما ډېرې پوښتنې نه خوښېږي. نو ما کله ډېرې پوښتنې کړې ځواني مرګه ده نشم، خو اوس راته ووایه چې د څه په اړه مو سره خبرې وکړې. لکه پسراتب چې ښه پوهېږي چې زه د کلي ملک یم، ملک د خدای مخلوق را سره راشه درشه او کرونه لري. هر یو داستان خو یې تا ته نشم ویلی. ښه سمه ده، مه وایه راته، خو انسان ته خامخا پوښتنه پیدا کېږي چې دا کوم ضروري کار و چې په دې نیمه شپه به راغلی وي. لکه پسراتب شه، دا د راز خبره ده، د راز، او د راز خبره څوک چاته نه کوي، پوه شوې؟ ځواني مرګه دې نشم، اسې نه چې بیا دې داسې څه ته لاس اچولی وي چې هم ځان په غم ککړ کې او هم مونږ. ولې ستا لکه چې پر ما باور نشته دلبرو چې داسې خبرې کوې؟ ها باور مې شته، خو ته خبره پټوې، ځکه مې اندېښنه شوه. یو ته زما په قدر پوه نه شوې. او ښځې، لکه پسراتب شه، ټول خلک ما ته ډېر په عزت او درنه سترګه ګوري. ځواني مرګه دې نشم، زه خو هم درته په ښه درنه سترګه ګورم، خو ته له ما خبره مه پټوه. هڅه چې سپینه یې راته ووایه. داسې خبره نشته چې ته ورته اندېښنه وکړې. سترګو کې مې خاورې مه راشېده ملکه، زه خو څه ماشومه نه یم، پوهېږم چې بیا دې کوم کار ته اراده شته. او اراده مې شته، لکه پسراتب شه، په ډېرو پوښتنو دې مغزه را خراب کړم. هر څه چې کوي کوی، خو ځان ته جنجال جوړ نه کړې. زه په خپل کار ښه پوهېږم دلبرو، ما ته لارښوونې مه کوه، پوه شوې؟ ته چې داسې د ژبې لاندې غږېږي او له اصلي کیسې نه مې نه خبرې، خود به داسې وایم. لکه پسراتب شه، د وخت په تېرېدو سره به خپله پوه شې، ضرور نه ده چې اوس یې درته ووایم. بیا به اوبه له ورخه تېرې ملکه. ځواني مرګه دې نشم، همدا اوس یې راته ووایه چې اندېښنه مې خلاصه شي. اوس یې درته نشم ویلی، شله کېږي به نه، پوه شوې که نه؟ نوی کور نوی ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. غفار حیران و چې عابدال بازار څخه رخت او پخته د څه لپاره غواړي. عابدې وویل چې د ګلمکۍ د امیدوارۍ اتمه میاشت ده، غواړي چې د غفار او ګلمکۍ ماشوم ته توشک او بړستن وګنډي. اوس به له ګلمکۍ څخه واورو چې فاطمه او پلوشه له خپلې کومې ناروغۍ خبروي. سره مې تللې وې فاطمې خورې، مور او پلار مې څنګه وو؟ بېخي ښه وو، سلامونه یې کول. وعلیکم سلام. قندرګل او ثمرګل چیرې وو؟ هغوی هم په کور وو، هغوی دواړه هم شکر روغ جوړ وو. شکر. هغه د ګلمکۍ هم راغله. ګلمکۍ، نن ولې دومره ناوخته شوې؟ پخوا خو به دې وختي اوبه وړې، ستړې مه شې. بوره مه شې. څه درته وایم فاطمې، که رښتیا ووایم، څه وخته کېږي چې ټول ځان مې راپسې مړ پړ دی. دوه قدمه چې اخلم ساه مې خولې ته راشي، کله کله مې سرم راباندې ګرځي. نو کلینیک ته تللی یې که نه؟ ډاکټر څه وایي؟ څه درواغ به درته وایم پلوشي، ډاکټر ته خو تر اوسه نه یم ورغلی. وی ډاکټر ته خامخا ورشه ګلمکۍ، هغه به دې وګوري، خپله خو نښه کېږي. خدای مکړه ناروغي دې لا پسې ډېره نه شي. ډاکټر ته تګ دې هېڅ ګټه نه لري، کراره دې په کور کې نه، که لاړه شې بیا به پښیمانه یې. وی دا څه وایې فاطمې خورې، ډاکټر ته به تګ ولې څوک پښیمانه کوي؟ ته لا په دې خبرو نه پوهېږې پلوشې،
د امیدوارۍ په وخت کې ټولې ښځې داسې کېږي، دا دومره د اندېښنې وړ خبره نه ده. فاطمه رښتیا وایي، ما هم اورېدلي دي چې د امیدوارۍ په ورځو کې دا خبرې وي. سمه ده وی به، خو کلینیک ته تګ توان نه لري. ګټه هم نه لري پلوشي. خوش زحمت دی ګل مکۍ، که ته وایې چې یوازې دې تر هغه ځایه پورې ځان سرګردانه کوي، هغه دې نو خپله خوښه. ولې ګټه نه لري؟ خو له ډاکټر سره به مشوره وکړي، له خپلې روغتیا او د ماشوم له روغتیا به ځان ډډه کړي. ما خو درته وویل چې په دې خبرو دې سر نه خلاصېږي. تر اوسه لا د ماشومانو مور نه یې شوې. امیندوارې ښځې ډاکټر ته ځان نه ښکاره کوي پلوشي، تاوان ورته کوي. څه تاوان؟ تاسو خو ما پوهکئ چې دا خبره رښتیا ده که مو هسې هوایي له چا اورېدلې ده؟ هوایي خبره نه ده، ما اورېدلي دي چې ځینې معاینات د مور په نس کې ماشوم ته ډېر تاوان رسوي. دا ټول رښتیا دي. دا خبره ده، ما هم اورېدلي چې د امیندوارۍ په وخت کې معاینات د ماشوم لپاره خطرناک دي. له همدې ویرې خو دا څو میاشتې کېږي چې هر تکلیف په ځان تېروم، خو کلینیک ته نه ځم. په دې خبرو پسې مه ګرځئ. تاسو دواړو ته چا سې له ځانه دا خبره کړې او ډرولې یاست؟ نو ته وایې چې دا خبرې درواغ دي؟ خود درواغ دي. خامخا کلینیک ته ولاړه شه ګل مکۍ، د ډاکټر په مشوره چې معاینات وکړئ تاوان نه درته کوي. وای دا څه کوې کریمه؟ خیر خو دی؟ ولې د توشکه په اوږه راخیستې او له کوټې را ووتې؟ په کوټه کې ډېره ګرمي ده مورې، دلته به د ونې لاندې توشکه ځان ته واره کړم، کوم یو سترګه خوب وکړو. په ټوله شپه کې په خوب موړ نه شوې چې اوس هم پسې ویده کېږي؟ پوښتنه مه کوه مورې، کاشکې مې خوب پوره وای. دا سترګې دې هم ډېرې سرې دي، دا ولې؟ داسې بې خوب یم چې ورکېږه. په ټوله شپه کې مې نیم ساعت خوب نه دی کړی. ولې خوب دې ولې نه دی کړی؟ ناروغ وې که څه خبره ده؟ د ناروغۍ نه مې د خدای وساتې مورې، ناروغه نه یم. د فهیم د لاسه خوب را باندې زهر شو. فهیم ژړل؟ هو، ټوله شپه یې خوله نه ده نیولې، نه یې مور خوب ته پرېښوده او نه ما سترګه پټه کړې. اوس پوه شوم چې دا کانې د چا د لاسه در باندې کېږي. فهیم خوراکی نه دی ګرام، خوشې له هغه نه سر مټه کوه. په فهیم څوک پام نه کوي، خود به ژاړي که نه. پام به ولې نه پرې کوو مورې، زه او خاپېرې دواړه ورسره یو، هر وخت هم پرې پام وي. همدا خو ما هم ژړوي چې مورې ژوندۍ ده، خو فهیم لمسی مې لکه بې موره داسې لویېږي. خاپېرو ته یادوم، هغه یې په کیسه کې نه ده مورې. هغه هم خپله خواري ورسره کوي. نو نه یې ورسره کوي، که یې کولی فهیم به په دې حال نه و. داسې مه وایه مورې، خاپېرې خو زه وینم چې څومره ورسره ستړې ده. داسې ضرور پرې بل شو. در خدای قربان شم، د آخر زمانې اولادونه دي، د خپلې مور په وړاندې د ښځې طرفداري کوي. خبرې د اوښو نه شي وړی، نور له خپلې ښځې وېرېږي. او مورې، د ښځې طرفداري نه کوم، ما خو حقیقت درته وویل چې زه یې په خپلو سترګو وینم. خو بس بس، دا خبره دې مې خپلې ښځې په غوږونو کې درته څولې دي، ماغزه مې پرې مه خرابوه. ګوره مورې، غلط ګمان دیمان زیان دی. د فهیم جرا دې ولږې د لاسه ده، په دې شپو ورځو کې په نس مور نه دی، نو ځکه نارامه دی. مورې څه بلا وهلې ده؟ مور دې کې که نه؟ خاپېرې شیدې نه لري چې مور یې کې، ګنې د چا له اورېږي چې خپل اولاد یې وږی پاتې شي. اوس نو ښه شوه، راشئ دا بابولالې واورئ وا خلکو. بابولالې نه وایم مورې، زه ماشومه نه یم چې غلطه مې کړې. ما هم اولادونه لوی کړي دي. خاپېرې هسې پلمې کوي پلمې. تر اوسه دې اورېدلي چې دومره زر د کومې مور شیدې کمې شي؟ د پلمو خبره نه ده مورې، وایه تشه لاسه ته مې دښمنې. ګرم خو زه یم چې کار نه لرم او پیسې راسره نشته، ګنې ښه خوراکونه او مېوې به مې ورته راوړې وای چې د خاپېرې شیدې ورسره ښې شوې وای. اوس کلی ورکه ګلام، خو زه یم دا خبر بل چا ته ونه کړې چې در پورې وبخاندي. خاپېرې چې دسترخوان ته کښېني، کاسه ترې منډې وهي، ته لا وایې چې ښه خوراکونه نه کوي. نه پوهېږم چې د چا ومنم، همدا خبرې خاپېرې راته وکړې. نو ګل
ګلمکۍ و ګلمکۍ، دا ولې ځواب نه وایي؟ صبر چې کوټې ته ورشم. ګلمکۍ ترورې ترغلی ستړې مشي سرتوره مشي، دی وخت کې څنګه ویده شوې؟ د شپې د خوب نه دی کړی که څنګه؟ نه د شپې ویده وم، خو اوس مې لږ طبیعت خراب شو. طبیعت دې خراب شو؟ هغه څنګه؟ نه پوهېږم، په دې ورځو کې هېڅ جوړه نه یم. صبر چې دا دیچګۍ دلته په غولي کېدم. ښه اوس ووایه، څه شی در باندې شوي دي؟ کوم ځای دې خوږېږي؟ بیخي بې حاله یم ترورې، نه مې کار ته لاس ټیټېږي او نه م بل څه شي ته. داسې یم چې ته به وایې ښه ډېر کار مې کړی، وجود مې ټوک ټوک دی. پاڅېږه لورې، د باندې انګړ ته ووځه او له کوزې نه په مخو لاسونو دې لږ اوبه وغوړوه، رکه روغه به شې. نه ترورې، د وسه مې نه کېږي. ته خو پاڅېږه چې ما درته د چرګ شوروا راوړې ده، دا وخوره، که د کمزورتیا خبره وي وجود کې به دې زور پیدا شي. میلمانه دې وکړه څه چې چرګ دې ورته حلال کړی دی؟ نه میلمانه لکه مشول، ستا دپاره مې حلال که. امیدواره ښځه، هر شي ته به د زړه کېږي چې ویخورې. الله شاباس، پاڅېږه. ستا د کور ودان وي، ولې دې دومره ځان په عذاب کړی؟ عذاب نه دی، له بازاره مې خو په پیسو نه دی اخیستی، خپل چرګان مې دي، دا یو د ستا له سره زار وي. خدای دې روغه لره ترورې، تل دې مهرباني کړې ده. خیر اوس دې همدلته وي، کېږي چې وروسته مې ورته زړه وشي، بیا به یې وخورم. که زما منې، یو ځل د ولسوالۍ په بازار کې کلینیک ته لاړه شه، هلته ګلالۍ هم شته، ښځینه ډاکټره به هم وي. د خپلې ناروغۍ دې ورته ووایه، ګوندې علاج دې وشي. ورکې کترورې، ډاکټرې ته نه ورځم، دا ماشوم مې د دوه میاشتو په ګیډه کې و چې یو ځل ورغلم. راته یې وویل چې روغه یې، څه تکلیف نه لرې. نو اوس څه کوم چې ورځم؟ له هغه وخت یې پنځه شپږ میاشتې تېرې دي، خامخا ورشه. ترورې، یو ځل پخوا چې امیدواره شوې وم، ماشوم خوراکۍ مې له منځه لاړه. اوس ډارېږم، وایم په ماشوم مې بیا څه ونه شي. ځینې ښځې وایي چې ډېرې معاینې ماشوم ته زیان رسوي. ځینې ښځې له ځانه لګیا دي، څه شی چې زیان لري له هغو د ډاکټرانو منې کوي. نه پوهېږم، وایي مار چې چلی له پړي هم وېرېږي. خدای مکه بیا مې ماشوم ته کوم زیان ونه رسوي. د خلکو خبرو پسې مه ګرځه، که زما اورې خامخا ډاکټرې ته ورشه چې معلومه شي څه شی در باندې شوي چې داسې ګنګس او بې حاله یې. مجیده، لنګړ مې د غږ واورېده چې په تلیفون کې د خبرې کولې، چا درته زنګ وهلی و؟ پلار دی، ملک آدم خان زنګ را وهلی و. خدای دې خیر کړي، جوړ خو به و؟ بیخي روغ او جوړ و. د الله پاک مهرباني ده، شکر چې جوړ دی. دلته مې په میخ کې بل واسکټ زړولی و، هغه څه شو؟ هغه خیرن شوی و، مینځلو ته مې کېښود. دا پاک واسکټ مې درته وزړاوه، د جیبونو شیان مې د همدې واسکټ ته را تش کړل. زه ښه دې وکړ. پلاره چېرته ځې؟ سربند کلي ته. مینې لورې، تا د نیکه کره سلامونه ورلېږي او که نه؟ هو څومره ښه، سلامونه خپله ورمړم، زه هم درسره ځم. بابا ونا دې ډېر در باندې ګران دي. هو ډېر مې یادېږي، د ماما لورانې مې هم نه دي لیدلې، د هغو سره مې لوبې وکړم. نه بچی، اوس مزه بیړه مې ده، زه ځم او ژر ځان رسوم. مجیده، څه خبره ده چې یو ناڅاپه د نجارۍ کار بند کړ، واسکر دې واغوست او ځان په بیړه سربند کلي ته رسوې؟ ملک کاکا د همدې لپاره زنګ را وهلی و چې یو ځل ورشم. ته پوهېږي چې هغه هر وخت ما ته زنګ نه وهي، که زما کوم کار ته حاجت وي بیا مې ورغواړي. زما دې ورته اندېښنه کړه، خدای مه کړه څه پېښه نه وي شوې. بې ځایه اندېښنې مه کوه شاز یې، له خبرو یې معلومېده چې ښه خوښ او خوشحاله دی. پلاره دا دی، زه تیاره شوم، زم زم. مینې لږه غلی شه، زه او پلار درسره خبرې کوو. ښه اوس ووایه چې پلار مې د څه دپاره ورغوښتی یې؟ چې پوهېدی خامخا مې درته ویل، ما ته هم نه دي ویلي چې څه کار دی را سره.
دونه صبر وکړه چې زه یو ځل ورشم، بیا به خبره روښانه شي. څه څه وایي پلاره؟ ما در سره بیایې؟ نه بچای، تا نشم بیولای. مبوزه، که بومې نه ځم بیا خفه کېږم، بیا ژاړم. وړه خو نه یې چې ژاړې مینې. ته به په کور کې کینې، د ښوونځي سبقونه دې ووایه او کورنۍ وظیفه دې ولیکه. پلار دې ښه درته وایي. معلومه نه ده چې د ملک بابا دې را سره څه کار دی. کېږي چې چېرته ورسره لاړ شم، بیا نو لاس نیولې له ځان سره دې چېرته وګرځوم. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. مجید په بیړه کې و او شازیه ته یې وویل چې ملک آدم خان سربند کلی ته ورغوښتی. له شازیه سره اندېښنه وه چې پلارګنۍ یې له کومې ستونزې سره نه وي مخ شوي، خو مجید یې اندېښنه بې ځایه وبلله. اوس به له ملک آدم خان څخه واورو چې مجید یې د څه لپاره د غونډۍ لمنې ته راوستی. ملک صاحب، لاس نه دی نیولی او روان کړی دی. دا دی غونډۍ لمنې ته راورسېدو، چېرته مې بیایې؟ ورخطا کېږم مجیده، مرته مې نه یې روان کړی. ورخطا نه یم، آخر څه خبره ده چې کور کې دې راته نه شوه کولی؟ لږ پس را تېر شه، یو ډېر مهم کار مې درسره دی. کور کې مې درته ځکه نه شو ویلی چې نه غواړم دلبرو یا بل څوک مو له کاره خبر شي. ښه نو اوس راته ووایه چې څه کار راسپارې. ته به داسې وکړې مجیده چې لږ پس را تېر شه، یو څو کسه تکړه کاریګر بره پیدا کړي، داسې کاریګر چې په کولنګ وهلو او بل وهلو کې تکړه وي. ملک صاحب، په کاریګرو څه کوې؟ دا خبره دې خو راته عملته هم کولی شوه. یو ځل دې ما پوره خبره واوره زورووره. ښه ښه، سمه ده، اورمې. داسې کاریګر را پیدا کړه چې راسه تلی شي، راس چې کوم کار وسپارو وړی هېڅ چاته هم څه ونه وایي. سمه ده ملک صاحب، ایم بی غم اوسه، داسې خلک به درته را پیدا کړم. نو له کومه ځایه به یې پیدا کړې مجیده؟ لږ پس را تېر شه، په کلیوالو خو باور نه شم کولی. د ولسوالۍ بازار کې چېرته چې زه لرګي او تختې اخلم، همالته یو څه کسان پېژنم، د باور وړ خلک دي. آفرین، لږ پس را تېر شه، چې دا کار دې وکړ نو بس وبه مې ګټې. ملک صاحب سمه ده، کله چې د ولسوالۍ بازار ته لاړم خبره به ورسره وکړم. لږ پس را تېر شه، نو دا ووایه چې د ولسوالۍ بازار ته کله ځې؟ همدې نږدې ورځو کې ځم له خیره. داسې وکړه مجیده چې وخت نشته، د ما کاریګر سر په کار دی، همدا نن یا سبا لاړ شه او کسان راوله چې کار شروع کړي له خیره. صحیح ده ملک صاحب، همدا نن به پسې لاړ شم. ته یو ځل ما پوکه چې کار څه دی. لږ پس را تېر شه، د کار پوښتنه مه کوه، ما خو پېژنې، داسې کار در باندې نه کوم چې تاوان پکې وکړې. آخر دا څه کار دی ملک صاحب؟ چې تر څو یې په اړه پوه نه شم، زه در سره یو لاس کېدای نه شم ملک صاحب. یو خو ته هېڅ په خبره نه پوهېږې مجیده، لږ پس را تېر شه، له ما سره ستا او خپلې ګټې غم دی. زړه مه وهه زورووره، له ما سره تاوان نه کوې. دومره یې واوره چې د ګټې کار دی، د ګټې. ګوره ملک صاحب، دا خبره دې منم، خو که د کار په اړه مې لږ پوکې ښه به شي، اندېښنه به مې ختمه شي. نورې پوښتنې پرېږده، لږ پس را تېر شه، یوه بله خبره هم درته کوم. د څه شي خبره؟ لږ پس را تېر شه، ډېر پام دې اوسه چې په هېره کې هم در نه چاته دلته د راتګ خبره ونه شي، پوه شوې؟ ته صبر چې دا پیاله درته ډکه کړم، نیدې خورې بیا به کیسې وکړو. ښه ده شي خبری، چایو ته هېڅ اړتیا نه وه، ولې دې ځان په ځان اړ کړ؟ ما ته د چایو اچولو په ځای ښه ده چې فهیم غېږ کې واخلې او غلی یې کړې. خورکۍ ډېر نارام دی،
پریږده چې ژاړي. وهي دا څنګه خبرې کوي ښاپیرې؟ ته پردی خو نه دی چې داسې وایې. لږ پرېزرې اوسېږه، زه چې راغلی یم په ژړا دی. له غوسې یې وایم خورې، فهیم وږی دی ځکه یې خوله خلاصه کړې او نه غلی کېږي. نو چې وږی دی شیدې ورکه که نه، او که نه تا ته یم ژړا خوند درکوي. څه درته وایم محمدې خورې، شل ځله به مې شیدې ورکړې وې خو میرات یې دې شي. دا څه وخت کېږي چې زما شیدې کمې شوې او فهیم نه پرې مړېږي. بس بس مه ژړه، چې ترور دې بیا درته خفه کېږي. شیدې دې نو ولې کمې شوې؟ زه هم نه پوهېږم چې ولې. ما ته خو داسې ښکاري چې ته په ځان پام نه کوې، ځکه دې شیدې کمې شوې. زه به په ځان څه پام وکړم نو؟ وي واخورې، ته یې باید خلکو ته وښیې. دا خو دې څه اول ماشوم نه دی، ښه خواړه وخوره چې شیدې دې زیاتې شي. ښه خواړه له کومه شو خورې؟ ژوند مو ډېر سخت شوی، کاشکې چې د کریم کار وای چې ښه خواړه یې راته راوړي وای. ولې کریم خو شکر دی دکان لري. دکان یې سر وخوړه. څنګه یې سر وخوړ؟ ولې ته لکه چې خبره نه یې. دکان خو یې پر دلته پرېښود، نو چې د خدای په رضا خو به یې ورته نه وي پرېښی. دکان کې خو د کریم برخه وه. برخه یې ورسره ده، خو تر اوسه یې لا خپله برخه ترې نه ده اخیستې. ورته ووایه چې خپله برخه ترې زر واخلي. تر څو به پر ځان داسې سختې تېروئ؟ پر دل بیخي بل رقم بنیادم دی خورې، ډارېږم چې اسې نه د کریم په برخه خېټه واچوي. وهي خورې، څه چور خو نه دی؟ کریم ته ووایه چې هر څنګه کېږي خپله برخه ترې واخلي. کریم وایي چې د دکان مال او پورونه به حسابېږي، بیا به برخه راکوي. نو کریم ولې دکان پرېښود؟ بل کار ته یې زړه دی که څنګه؟ له پردل سره تنګ شوی و، بل کار یې لا نه دی پیدا کړی، په کور کې ناست دی. دا خو ښه کار نه کوي چې بېکاره په کور ناست دی، باید ځان ته د بل کار غم وخوري. زه هم ورته وایم چې ځان ته د کوم کار غم وخوري. که خدای مه کړه همداسې بېکاره پاتې شي، نو ورځ به مو له دې هم سخته شي. ښه، ته اوس داسې وکړه چې فهیم زوی ته دې کوم بل څه ورکړه چې مړ شي او غلی شي. کور کې هېڅ داسې څه نشته چې فهیم ته یې ورکړم، وچه ډوډۍ له ستوني هم نه تېرېږي. رابیا ګلې ترور ته ووایه چې هره ورځ د غوا یو ګیلاس شیدې درکړي، هغه ورکوه ګوندې ورسره موړ شي. ګلمکۍ بیا له چا مره ورایې چې له دسترخوانه دومره لرې ناسته؟ را نږدې شه کنه. همدلته ښه یم. ولې ډوډۍ نه خورې؟ نه یې خورم. ولې یې نه خورې؟ زړه ته مې نه کېږي. دا نو اوس خبره ده چې ته یې کوې، ولې داسې لاس تر زنې ناسته یې؟ څه کیسه ده؟ د ډوډۍ وخت دی، دسترخوان ته را نږدې شه. ولې ست غواړې؟ څه درته وایم غفاره، یوې خبرې مې بیخي چورت را ګډوډ کړی، ډېره ورته اندېښمنه یم. څه ته اندېښمنه یې وښځې؟ زه راته ووایه. چې له چینې اوبه راوړم یا د کوم بل کار لپاره دوه قدمه واخلم، زړه مې خولې ته راشي. ستړی کېږم، ډوډۍ مې زړه ته نه کېږي، له پښو او لاسونو نه مې دمه ختلې، نه پوهېږم چې څه وکړم. خو ما ته وایه چې کلینیک ته دې بوزم. همدې خبرې خو زه هم په اندېښنه کړې یم. له یوې خوا مې ناروغي ورځ تر بلې زیاتېږي، له بلې خوا مې هېڅ زړه نه کېږي چې کلینیک ته لاړه شم. په دغو شپو ورځو کې خو دا خبرې وي، خو د کلینیک تګ ته ولې زړه نازړې؟ ډارېږم چې معاینات راته ونه لیکي. معاینات خو زما لپاره ښه نه دي. له معایناتو ولې ډارېږې؟ پخوا خو مې له تا داسې خبره نه وه اورېدلې چې له معایناتو دې وډاره شي. څو ځله ناروغه شوې او د معایناتو لپاره مې کلینیک ته بیولې. د کلي ښځو ویل چې د امیندوارۍ په وخت کې د ځینو معایناتو کول تاوان لري. څنګه تاوان؟ وایي ماشوم ته ښه نه وي. توبه توبه، زوی سترګې په دې خبرو خان دی ولې؟ د کلي ښځې خو ډاکتران نه دي چې تا ته یې دا خبره کړې ده. په کیسه کې مه کېږه، چې هر څه وایي وایي دې. وایي داسې بې پروا خبرې مه کوه غفاره، خدای مکړه په ماشوم باندې مو. ډېره مه ډارېږه. ډارېږم نه، خو ته صبر چې زه مې ماشوم در باندې خبر کړم. بچه د مول خبرې دې اولي؟ له چا سره غږېږي؟ ورته ووایه چې دالنې کلینیک ته لاړه شه، چې ژم ښه شمه
تم خشی لیوانه شوی که څه در باندې وشول غفاره لیوانه به ولیما تا ته خو زور در کوي چې تام داسې غلی ناستی پلار او ماشوم کیسې سره پیل کړي دي خوشې ځان مه ستړی کوه خبرې دې نه اوري تر اوسه دنیا ته نه ده راغلی تا ورسره بیا کیسې پیل کړې ولې یې نه اوري دا اوس به یم زما خبرو ته غوږ نیولی وي ټوکې مه کوه ټوکې نه کوم ګل مکۍ ما په راډیو کې اورېدلي چې ماشوم د مور په ناس کې هم د خلکو خبرې اوري او ډېره ګټه ورسوي ریښتیا هو نو زه اوس پوه شوم چې ته تر زیږېدو مخکې له ماشوم سره ولې داسې په مینه خبرې کوې ته ګمان کوې چې سر له اوسه به یې له تا سره مینه پیدا شي او بیا به زما او ستا په جنجال کې هر وخت ستا طرفداري کوي ته اوس دا خبرې پرېږده ډوډۍ ته را وړاندې شه سبا زه کلینیک ته در سره ځم چې ډاکټر دې وګوري ستړی مشې شازیې ته ستړی مشې مجیده په خیر راغلې خیر یوسې مور او پلار مې څنګه وو بیخي ښه وو په ټول کور کې خیر و خیرات وو ښه شکر مینه او موجب چیرې دي هغوی دواړو درسونه وویل کورنۍ وظیفې مال کړې اوس په ساتیری باندې لګیا دي د خدای شکر دی چې خوشحاله دي او ساتیروي ځان د دوی د خوشحالۍ په خاطر منډې او تړې وهم پلار مې څه کولې ودې نه ویل چې د کوم کار لپاره یې ورغوښتی وي د پولې او پټي کارونه پرې ډېر شوي وو ځکه یې مرسته راڅخه وغوښته د پولې او پټي کارونه یې ډېر شوي وو هو ما هم ټټر ورته ودرابو چې بېغامه اوسه هر کومک ته درته ولاړ یم نو د پولې او پټي د کار لپاره خو خلک کم نه دي تا ولې ورغواړي په مطلب دې پوه نه شوم ما ویل جمال خان او دهقانان ټوله ورځ په کښت کې لګیا وي د کار لپاره خو هغوی بس دي په دې خبرو باندې ستا سر نه خلاصیږي شازیې د ځمکې په کارونو کې مونږ ښه پوهېږو زړه مې نه مني زه خو وایم چې کوم بل کار ته به یې ورغوښته یې لکه چې زما په خبرو باور نه کوې زه دروغجن درته ښکارېږم هغسې نه وایم مجیده بیا نو څه ته پاره خبره کې رالویږي چې دا به داسې نه وي او هغه به داسې نه وي خو درته مې وویل چې د فصل او پټي کار ته ورغلی وم کار مه درولله ما ته شک ځکه راولویده چې پلار مې کله ناکله بل وړ کارونه کوي ما ویل هسې نه چې ته په کومه لومه کې ورسره ګیر شې زما غم مه کوه ته دې دا بې ځایه اندېښنې پرېږده او کراره په خپل ځای کښېنه سمه ده زه به مې له پلار نه پوښتنه وکړم یا به په کور کې جمال خان یا بل چا ته زنګ ووهم او ورته وبه وایم چې څه کیسه ده یو وار مې درته وویل چې دا بې ځایه خبرې دې پرېږده مګر ته زما خبره په یو غوږ اورې او په بل یې وباسې نو بد کار خو نه کوم هسې به یوه پوښتنه وکړم چې زړه مې ډاډه شي زړه دې مه ډاډه کوه که ملک آدم خان ستا له دې پوښتنو خبر شي ما ته به په کار وي هغه ته مې مه مختوری کوه خفه دې شي هغه چې له تا څخه په جنجالي کارونو کې مرسته غواړي بیخي ما ورسره کوه د هغه خبره خو فرض نه ده ته ولې له ځانه ګډې چې هغه په جنجالي کارونو کې له ما نه مرسته غواړي خوله دې بنده کړه زه مې په خپلو کارونو باندې ښه پوهېږم ته مشورې مه راکوه ځه